کابل سره په خپل ژمنو د واشنگټن پابندي له 2014 میلادي کال وروسته افغانستان ته د میلیاردونو مرسته شوو ډالرو د بې ځایه تللو اټکل د کاپیسا ولایت د امنیت د ټینګښت لپاره د دغه ولایت د ولایتي شورا بې پامي په پاکستان کې د پرون ورځې چاودنو غندل او د هند حکومت لخوا د سلما بند لپاره د 110 میلیون ډالرو د نوې بودیجې تصویب. سلام د لمر او طلوع نیوز نړیوالې خبري شبکې د دې ساعت خبرونو ته ښه راغلاست. نن جمعه د 1391 هجري لمریز کال د جدي د میاشتې 22مه چې د 2014 میلادي کال د جنوري له 11مې سره برابره ده. ستاسو پام راړوم د دې ساعت خبرونو ته. امریکا متحده ایالات به هیڅکله پرې نږدي چې افغانستان یو وار بیا شاته ولاړ شي. د امریکا متحده ایالاتونو د دفاع وزیر په پینټاګون کې د ولسمشر کرزي سره په لیدنه کې یو ځل بیا اعلان وکړ چې له افغانستان څخه د ډېری امریکایي سرتیرو له وتلو سره سم به واشنگټن د افغانستان په وړاندې په خپلو ژمنو پابند پاتې شي. اخوا ولسمشر کرزي وایي چې ډاډمن دی له واشنگټن څخه د خپل درې ورځني سفر په لړ کې د کابل او واشنگټن ترمنځ د دوه اړخیز امنیتي هوکړه لیک په سر موافقې ته ورسیږي. ولسمشر کرزي د امریکا متحده ایالاتونو له دفاع وزیر سره په پینټاګون کې لیدنه او خبرې وکړې. د امریکا متحده ایالاتونو دفاع وزیر له ولسمشر کرزي څخه د خاصو پوځي مراسمو په ترڅ کې ستاینه وکړه او ښاغلي کرزي له پینټاګون څخه مهم لیدونکي وباله. د امریکا متحده ایالاتونو دفاع وزیر یو ځل بیا اعلان وکړ چې امریکا به د افغانستان تر څنګ وي او افغانستان به یوازې پرې نه ږدي. د امریکا متحده ایالاتونو دفاع وزیر ټینګار وکړ چې امریکا او متحدان یې نه پرېږدي چې افغانستان یو ځل بیا په شا تګ وکړي. د لوړ پوړي امریکایي چارواکي وایي چې تیرې لس کلنې جګړې افغانستان ته لاره هواره کړې ده تر څو دا هیواد په خپلو پښو ودرېږي. له یوې اوږدې او ستونزمنې لارې وروسته زه باور لرم چې موږ د یو خپلواک افغانستان د جوړولو په درشل کې یو چې وکولی سي په خپله حکومتداري وکړي او خپل امنیت ټینګ کړي. په همدې حال کې ولسمشر کرزي ټینګار وکړ چې افغانستان به د واشنگټن په همکاري اجازه ورنه کړي چې دا هیواد یو ځل بیا د تراګرو په امن پټنځای بدل سي. ښاغلی پنیتا، زه کولی سم ډاډ درکړم چې افغانستان ستاسو په همکاري کولی سي خپلو خلکو ته امنیت ټینګ کړي او له خپلو پولو ساتنه وکړي. نو له دې امله به افغانستان له سرحدونو څخه کله هم ونه ګوښل سي. په همدې حال کې ولسمشر کرزي له پانیټا سره د خبرو پر مهال وویل چې کیدای سي د دغه سفر په لړ کې د امریکا متحده ایالاتونو له ولسمشر باراک اوباما سره پر دوه اړخیزې امنیتي هوکړې هم موافقې ته ورسیږي. بلخوا د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنۍ چارو وزیر له واشنگټن څخه د افغانستان پر اوږدمهاله همکاري ټینګار کوي. هیلری کلنټن له ولسمشر کرزي سره د امنیتي مسؤلیتونو د لیږ پروګرام او افغانستان سره د امریکا اقتصادي مرستو په اړه خبرې وکړې. په دې لیدنه کې په افغانستان کې د ولسمشریزو ټاکنو راتلو په درشل او 2014 میلادي کال ته په نږدې کېدو سره پر سیمه ییزو همکاریو ټینګار وسو. له 2014 میلادي کال وروسته کلونو کې د امریکایي سرتیرو د قضایي خوندیتوب څرنګوالي او په افغانستان کې د واشنگټن د تلپاتې پوځي اډو شمیر د کابل او واشنگټن ترمنځ د امریتیک هوکړه لیک بحث پرونکي موضوعګانې دي. ځکه ویل کېږي چې ولسمشر کرزی د امریکا متحده ایالاتونو پوځیانو ته د قضایي خوندیتوب له ورکولو سره مخالف دی او همدارځې په افغانستان کې د امریکا متحده ایالاتونو په بندیخانو کې د افغانانو پر زندانی کېدو اندېښنه څرګنده کړې ده. ټاکل شوی ولسمشر حامد کرزی نن په سپینه ماڼۍ کې له ولسمشر اوباما سره وویني. ولسمشر حامد کرزی ویلي دي چې افغانستان به ډېر ژر وتوانېږي د خپل ځان امنیت تامین کړي. اخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان ویلي دي چې واشنگټن، کابل او اسلام آباد هڅه کوي تر څو د یو شمېر هغو طالبانو سره د هوکړې لار چې نرم لیدلوري لري برابره کړي. بارک اوباما رئیس جمهور ایالات متحده امریکا دیدار و گفتگو کند. رئیس جمهور کرزی با اوباما در ساعت 1:30 به وقت واشنگتن در یک نشست خبری حضور خواهند یافت. همچنان قرار است رئیس جمهور کرزی امروز در دانشگاه جورج‌تاون نیز سخنرانی کند. گفته است که رئیس جمهور کرزی بانو هیلری کلینتون وزیر خارجه ایالات متحده امریکا نیز دیدار و گفتگو کرد. ساعتی پس از این ملاقات ویکتوریا نولان سخنگوی وزارت خارجه ایالات متحده امریکا بر رسانه‌ها گفت ایالات متحده امریکا، افغانستان و پاکستان تلاش می‌کنند
و زمینه تفاهم را با شماری از طالبانی که دیدگاه های نرمتری دارند همچنان مساعد سازد. مجاهد کاکر، بلو نیوز، واشنگتن دی سی. افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو وروسته دغه هیواد ته د نړیوالې ټولنې په میلیاردونه مرسته شوې ډالر به بې ځایه ولاړې شي. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا متحده ایالاتونو ځانګړی څیړونکی بنسټ خبرداری ورکوي که چیرې په افغانستان کې د اداري فساد د مخنیوي لپاره بنسټیز کار ونه شي، اټکل کیږي چې له افغانستان څخه د بهرنیو سرتیرو د وتلو وروسته دغه هیواد ته په میلیاردونو مرسته شوي ډالر تالا ترغی شي. اخوال اداري فساد سره د مبارزې اداره که څه هم له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو وروسته د ستونزو زیاتوالی تاییدوي، خو وایي په تیرو یولسو کلونو کې چې بهرنیانو په هیواد کې شتون درلود هم ډیرې دغه پیسې تالا ترغی شوي دي. د امریکا متحده ایالاتونو د څارنې ادارې یا سیګار چارواکو امریکا ته د ولسمشر کرزي د سفر سره جوخت خبرداری ورکړي چې له افغانستانه به د بهرنیو ځواکونو له وتو وروسته د نړیوالې ټولنې میلیارډونه ډالره مرسته د مناسبو پروګرامونو د نشتون او د امنیت د خرابوالي له امله بې ځایه ولګول سي. د دغو چارواکو په وینا اوس چې په افغانستان کې بهرني ځواکونه شتون لري، د امریکا متحده ایالاتونو څارونکي اداره په سمه توګه نسي کولی د واشنګټن له مرستو څارنه وکړي، نو له 2014 میلادي کال وروسته به څه ډول ده کار ترسره کړي. موږ اوس د میلیونونو ډالرو د تالا ترغی کېدو د خطر په درشل کې یو. که اړوندې ادارې د نویو پروګرامونو او نویو تاسیساتو جوړولو لپاره طرحې جوړې نه کړي، نو دا پیسې به له لاسه ووځي. لکه څنګه چې امریکایي پوځیان په افغانستان کې راکمیږي، ډېرې کمې سیمې به وي چې د امنیت فضا به ولري تر څو د بیا رغونې له چارو څارنه وسي. په همدې حال کې د ارتشاع او اداري فساد په وړاندې د مبارزې اداره په دې اړه داسې نظر لري: جای تبعیض تعثر است، هم بر ما هم بر ازینا که هم نتانستیم درست ادارات خود کنترل بکنیم، بتون نسبت به فساد اداری جلوگیری بکنیم و پیسه هایی که اینجا میایه به راه های مصرف میشه، به قراردادی های داده میشه که اونا اونطور چند روپه میتن، باز میبینی اساسا همو چیز وجود نداره. د سیگار اداره، پنتاگون او د امریکا متحده ایالاتونو پراختیایی اداره د اوږدمهاله مرستو په برخه کې په بې پروګراموالي تورنوي او وایي چې دا کار د دې لامل سوی تر څو په افغانستان کې د پروژو کیفیت ته لږ پاملرنه وسي. د اداري فساد په وړاندې د مبارزې ادارې رئیس د دغو ویناو په تایید بهرنیان هم په افغانستان کې په اداري فساد کې په لاس لرلو تورنوي او وایي چې حتما په تیرو یولسو کلونو کې په افغانستان کې یو شمېر پروژې یوازې د کاغذ پر مخ عملي سوي دي. حالا که میبینم در دستگاه های زناغ فساد های بزرگتر است، اینا اعلان کردن که تعمیر های بلند منزل اینجا ساخته میشد، حالا گم است. ای تو بر من یک ذهنیت پیدا شد که اینا تعمیر هایی که اینا میگن گم است، اینا پروژه های زنا را گرفتن و تعمیر ها را ساختن، پس در جیب خود کردن بردن. یعنی تعمیر 4-5 منزل یا چیزی تعمیر های بلند منزل که اینا میگن چطور گم میشه؟ اینا توسط خود زنا مصرف شده. په داسې حال کې چې ویل کېږي ولسمشر کرزی به امریکا ته په خپل سفر کې له ولسمشر اوباما څخه وغواړي چې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو له وتو وروسته باید د نړیوالې ټولنې زیاته برخه مرستې د افغانستان دولت لخوا ولګول سي، خو د سیګار ادارې د افغان حکومت لخوا د مرستوسیو پیسو په حیف او میل کېدو هم اندېښنه څرګنده کړې ده. ناتایید شوي رپورټونه شتون لري چې د کابل په ګلدرې ولسوالۍ کې د عامه نظم د پولیسو د رئیس او قماندان یاردل ترمنځ نښته کې قماندان یاردل وژل شوی دی، خو د عامه نظم پولیس وایي چې نن غرمه د عامه نظم د پولیسو رئیس زمری پیکان د کابل په ګلدرې سیمه کې کله چې له جومات څخه د کور په لورې روان و د وسلوالو ناپېژندل شوو کسانو لخوا پرې ډزې شوي دي چې له امله یې د ښاغلي پیکان یو ساتونکی ټپي شوی دی، خو تر اوسه پورې د کابل پولیسو د دغې پیښې په اړه څه نه دي ویلي. د کاپیسا د ولایتي شورا استازو د دغه ولایت د امنیت په ټینګښت کې په هغه شان چې لازمه وه هڅه نه ده کړې. د کاپیسا د ولایتي شورا یو شمېر استازي دغه مطلب په څرګندولو سره خبرداری ورکوي تر څو چې په دغه ولایت کې د بېلابېلو ادارو ترمنځ اختلافونه اوار نه شي او له امنیتي ځواکونو سره همکاري ونه شي، د دغه ولایت امنیتي حالت به نور هم خراب شي. په کاپیسا ولایت کې له بهرنیو ځواکونو افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیتونو له لیږ وروسته د دغه ولایت اوسیدونکو هیله درلوده چې افغان امنیتي ځواکونه او ولایتي شورا به د امنیت په ټینګښت کې همکاري وکړي، خو په کاپیسا ولایت کې د دولتي ادارو او ولایتي شورا ترمنځ د نه همغږۍ له امله په دې ولایت کې د غیر مسؤولو وسلوالو ډلو د زیاتېدو په اړه د خلکو ترمنځ اندېښنې پراخ شوي دي. موږ که نه خواهیم چهار تا وکیل دیگر نه خواهیم وضعیت بتانه که امنیت بسازه،
شما نمیخواین؟ بداست به دست ما. یعنی شما تا دیم امی علی گپ ما نخواست، امی ما وکیلا نخواستیم امی گپ که تامین امنیت داره. تامین امنیت چه؟ اگر ما بخوایم یک روز امنیت هست. ولی سه چی کردم؟ ولی سه یک امر کننده است، اینجا شش است. باندې هلکه پولیس جرګه کې د کاپیسا ولایت استازي هم په دغه ولایت کې د غیر مسولو کسانو شتون مني. خو وای کاله افغانستان د بهرنی ځواکونو د بشپړ وټو مخ کې حکومت په دې اړه جدي اقدام نه کړی، نو امکان لري چې د تیر په څیر ترخی پیخي بیا هم په دې ولایت کې تکرار شي. رد نمی کنیم که افراد مسلح غیر مسئول نباشه. بعضی افراد هستن دیگه. جلسات امنیتی که ما با مقام ولایت و نیروی امنیتی داشتیم، در قسمت از این تبتلاس زیاد داریم که اونا خلص را شوند. اگه این مردم تجهیز و چیز نشن باز در صورت مشکل است دیگه امنیت چیز گرفته. بلخواد کاپیسا ولایت یوش میر اوزیدون که پدیاره دستی وی مسئله داریم غیر قانونی هستن مثلا دیگه هست من تا دستایی سیاد فعلا دخالت نداره کسی. از محید منطقه هست اونمو کار میکنه، چهار دالوچه که دیگه هم کتش هست. نه دیگه پا وکیل نیست، ما اینجا ولسوال داریم، قماندان داریم، والی داریم، بچه های ما دوردی دارنه اینی ها میخوان که بدل وکیل ها بکنن. ولی کی چې په دغه ولایت کې د دولتي او غیر دولتي ادارو ترمنځ اختلافات شتون د دې لامل شوی تر څو د دولت مخالف وسلوال نامنه یې رامنځته کړي او خلک وزوروي. د کابل یو شمیر اوسیدونکي د جمعې په ورځ د نورو سرګرمیو تر څنګ زرکان هم په جنګ اچوي. زرک جنګي له ډېر پخوا څخه د کابل خلکو له دودیزو لوبو څخه وه، او د دغه ښار اوسیدونکو معمولا د خپل وزګاره وخت پر مهال دغه لوبې ته مخه کوله. که څه هم په اوسنیو حالاتو کې د هیواد په پلازمینه کې بیلابیل ډول لوبې رواج شوي دي، خو د زرکانو جنګول د یوې ښې لوبې په توګه خپل مینهوال لري. د کابل ښار د اوسیدونکو ترمنځ د زرکو جنګول معموله لوبه بلل کیږي. نن د کابل په خیرخانې سیمه کې د زرکو جنګولو ډګر ته ورغلم، او د دغې دودیزې لوبې په اړه مې له زرکو جنګولو څخه معلومات ترلاسه کړل. دا بازی کک جنگی من جمله هز ولایت های شمالی زیاد می هز مزار پلخونی به جمله هرات، قندار، بامیان و از این طرف قندار، هرات و انخوی از قسمت هم زیاد نفر می حتی پاکستان شوقی کک ایجا می اصحی کردن. اگر دانا کک دارم قهرمان یان است، کسی که ای جنگ نمیده، هر چی تا میکن دو لک، پینجه هزار، ده هزار کسی نمیندازد. دا زر کلرون که اولیدون که وای چه هر جمعه خلق للیر و سیمو چخه دا غدگرت دا زرکو جنگولو دا لوب لیدو پا مخرزی. د زرکو مینوال وای چې د یوې جنګي زر کې بایه له زرو افغانیو نیولې تر یو میلیون افغانیو چکر کیږي. هم کوکس از مزار می ی کوکای کویټه خوبیش است، خوب جنګی است او از یک هزار قیمت داره تا یک لک روپه تا دو لک روپه خرید و فروشش میشه. از آن جایی که پارک های تفریحی و فضای سبز برای شهریان کابل میسر نیست، آنان اوقات فراغتشان را با بازی های کبک جنگی، سگ جنگی و کبوتر بازی سفری می کنند و کسانی هم هستند که این بازی را به عنوان شغل درآمدزای خود انتخاب می کنند. سید اعظم آرش، تولو نیوز، کابل. ده چې د زرکو پر جنگ اچولو سربیره یو شمیر خلک نور ژوي هم د لوبو لپاره ساتي، او هغه له خپلو ورته سیالانو سره جنګوي. پاکستان په خپل هیواد کې د افغان کډوالو د اسنادو نیټه تر شپږو نورو میاشتو پورې وغځوله. د پاکستان مرکزی دولت د دغه هیواد ټولو امنیتي ادارو ته امر کړی دی تر څو د دغې مودې تر پایه هغه افغان کډوال چې قانوني اسناد لري ونه ځوروي. اخوا په پیښور کې د افغانستان قونسلګري افغانستان ته تر راتلونکو شپږو میاشتو پورې د ټولو افغان کډوالو د بیرته ستنېدو لپاره له هڅو خبر ورکوي. د پاکستان په خیبر پښتونخوا ایالت کې د افغانستان قونسلګری په دغه هیواد کې د افغان کډوال د اسنادو د تمدید کېدو خبر ورکړی او ټینګار کوي د هغې خبر پاڼې له مخې چې د پاکستان حکومت هغوی ته سولې ټول افغان کډوال چې قانوني اسناد لري تر راتلونکو شپږو میاشتو کولی شي په دغه هیواد کې په قانوني توګه ژوند وکړي. هغوی په همدې باندې فیصله وکړه چې دا کارتونه شپږ میاشتې دپاره بیرته تمدید شول، چې خوشبختانه پرون موږ ته د دې یو کاپیان د دې د تمدید د سفران د وزارت نه موږ راغی او هغه ټول امنیتي ارګانونو د خپل خبر ورکړی چې تر جون میاشتې پورې حداقل افغانان نور تنګ نه کړي. کسم چې په تیرو لسو کلونو کې په لسګونو افغان کورنۍ له پاکستان هیواد ته رستنې شوي، خو ویل کېږي چې اوس هم کابو دوه میلیونه کډوال په پاکستان کې ژوند کوي چې له هغې ډلې کابو یو میلیون تنه یې قانوني اسناد نه لري. د هرات ولایت د پولیسو په ښوونیز مرکز کې 50 تنه سیمه ایز پولیس د افغان او بهرنیو ښوونکو لخوا وروزل شول.
د هرات ولایت د پولیسو د ښوونیز مرکز قمندان وایي دغه سرتیری په دغه ښوونیز پړاو کې د هیواد له قوانینو سره اشنا شول او له ترهګرو او جنایتکارانو سره د چلند مهارتونه زده کړل. هغه زیاتوي چې دغه سیمه ایز پولیس سرتیری به د دغه ولایت په پښتون زرغون ولسوالۍ کې په دندو وګمارل شي. د پولیسو د سرتیری لومړی د هرات ولایت په پښتون زرغون ولسوالۍ کې په کار ګمارل شو او وروسته د یو پروګرام په چوکاټ کې روزنیز مرکز ته ولېږدول شو. په دې روزنیز پړاو کې سرتیری د افغانستان له قانون سره اشنا شو او له ترهګرو او مجرمانو سره د چلند بڼه زده کړې. په همدې حال کې د مرکز قمندان له دولت څخه د سیمه ییزو پولیسو پر همکاري ټینګار کوي او وایي چې د دغه پروګرام له مخې د هرات په څو ولسوالیو کې سیمه ییز پولیس فعالیت لري. افراد نخبه و شایسته و که اعتماد مردم بتانه به دست بیاره اینا انتخاب میشن، بعد از تمام همین طی مراحل قانونی که انجام میشه بعد اینا ترین میشن، یعنی تدریس خود در مرکز تعلیمی میبینن، بعد از ارزیابی در مرکز در خطه خود اعزام میشن. این خود ایره میرسانه که اینا مطمئن تر عمل میکنن و در کنار پلیس ملی خواهند بود. بلخوا د سیمه ییز پولیس یو شمېر سرتیری چې له دغه روزنیز پړاو فارغ شوي ټینګار کوي چې اوس په خپلو دندو او کارونو پوه شوي دي او له دې وروسته به په خپلو دندو کې بریالي وي. د سیمه ییز پولیس له فراغت وروسته په پښتون زرغون ولسوالۍ کې په دندو ګمارل شوه. تعهد میدم که انشالله به پشت زرغون خب از پولیس معلم و انشالله دیگه هیچ مشکلی نشه. انشالله با امید خدا به مردم خو ما وعده اطمینان میدیم که صادقانه به خدمت گذار باشیم و مردم ما از ما راضی باشند و در آینده همین مردمی که ما داریم، جامعه که داریم با ما پیوند باشند و از حکومت خود، از خاک خود، از وطن خود دفاع کنند. من دیگه ما نمیفهمیم که قانون چیه و چی چیکار میشه. حال ما قانونی کار میکنیم. هرات ولایت له هغه ولایتونو څخه دی چې د پراخوالي په پرتله پکې پولیس لږ شتون لري. خو ویل کېږي چې د دغه ولایت په ځینو ولسوالیو کې د سیمه ییزو پولیسو واحدونه رامنځته شوي. که څه هم چې د هرات ولایت د امنیتي وضعیت خرابوالي په اړه اندېښنې موجودې، خو امنیتي ځواکونه د امنیت د ټینګولو ډاډ ورکوي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د دارالانشا د عملیاتي برخې مرستیال محمد هاشم صمیم د مسمومیت له امله ومړ. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د دفتر رئیس دغه خبر په تایید سره وویل چې نوموړی په خپل کور کې د اوبلنو ګازو د مسمومیت له امله خپل ژوند له لاسه ورکړ. درنو لیدونکو، کورنۍ خبرونه پای ته ورسېدل. تر لږ ځنډ وروسته به وګورئ چې په نړۍ کې څه تیریږي. نړیوالو خبرونو ته ښه راغلاست. د ملګرو ملتونو سرمنشي په پاکستان کې د څه د پاسه 300 تنو مرګ ژوبله په کلکه غندي. بانکیمون په پاکستان کې د پرون ماښام چاودنې د ترهګرو د نفوس له امله ګڼي او له ترهګرۍ سره د مبارزې په کار کې د دغه هیواد د حکومت له هڅو ملاتړ کوي. اخوا د پاکستان ډیری اوسیدونکي هم دغه شان پیښې غیر انساني او غیر اسلامي عمل ګڼي. له دې ټولو سره د پاکستان امنیتي ځواکونه په کراچۍ او پېښور ښارونو کې د ترهګریزو بریدونو د مخنیوي لپاره د چمتووالي په حال کې دي. پاکستان د تیر پنځشنبه په ورځ د یو خونړۍ ورځې شاهد و. د پاکستان د امنیتي چارواکو په وینا د پاکستان په خیبر پختونخوا ایالت او بلوچستان کې یو لړ مرګونی بریدونه ترسره شول چې په لړ کې له 120 زیات مړه او کابو 200 ټپیان شول. د چارواکي زیاتوي چې لومړۍ چاودنه د کویټې ښار په پچخان چوک کې رامنځته شوه چې 12 تنه پکې مړه او 40 نور ټپیان شوه. له هغې وروسته د سنوکر په یو کلب کې 214 رامنځته شوې چې 90 تنه پکې مړه او 120 نور ټپیان شوه. د دغه پېښې ډېری قربانیان شیعګان دي. له دغو بریدونو وروسته د پاکستان د ایلتي حکومت لخوا درې ورځې ملي ماتم اعلان شو. دا بېساری ظلم دی. په دې ځای کې رامنځته شوې پېښه تر ټولو غمجنه پېښه ده. یو مسلمان بل مسلمان وژني. له دې بدتر اعمال نور څه دي؟ تاسو وګورئ چې هغوی په دې ښار کې څه کړي. موږ اسرائیل نه یو چې دا شان ووژني. زه د پوځ له مشر جنرال کیانی څخه غواړم تر څو خپل سرتیري په دغه سیمه کې ځای پر ځای کړي او له دغه ایالتي ناکاره حکومت څخه اداره ترلاسه کړي. له دې سره جوخت د پاکستان په منګوره سیمه کې 21 تنه هغه مهال ووژل شو چې یو دنیا عالم خلکو ته خبرې کولې او چاودنه رامنځته شوه. زه دغه ځای ورسېدم په لارې وم او دا چې زه ورسېدم جدا خلک یې راسته او دا مړي او څه جوبل او دای راسته. له دې سره سره دا جنګوي لښکر ډلې چې د پاکستان سنی توندلاره ډله ده د سنوکر په کلب کې د دوو چاودنو مسؤلیت یې اخیستی دی او د پاچاخان د چوک چاودنې مسؤلیت د متحده بلوڅو د اورپکو پوځ منلی دی، خو د سواد د چاودنې مسؤلیت هیڅ ډلې په غاړه نه دی اخیستی.
په چین کې د ځمکې ښویدنې له امله 9 وژل شوي دي. چینایي چارواکي وایي چې په دغه ځمکه ښویدنه کې څه د پاسه 40 تنه ټپیان شوي دي او په لسګونه نور اوس هم لادرکه دي. د دغو چارواکو په وینا د ځمکې ښویدنې د دغه هیواد سویلي برخې په جدي ډول زیانمن کړي دي. اقتصادي خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. دا هم څو اقتصادي خبرونه. د هند حکومت سلما بند ته د 110 میلیون ډالرو تازه بودیجه تصویب کړه. د هند کابینې پریکړه کړې ده تر څو په هرات ولایت کې د سلما بند د پروژې د بشپړېدو لپاره چې د هند په بلایوزه مرسته پلي کیږي 110 میلیون ډالر افغانستان سره مرسته وکړي. ویل کیږي چې د سلما بند د جوړولو لپاره د مالي سرچینو کموالی د دغې پروژې له اساسي ستونزو څخه و. اخوا د اوبو او برېښنا وزارت د هند حکومت له دغه ګام څخه په خوشحالۍ سره وایي د 1393 هجري لمریز کال تر پایه به د سلما بند ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د سلما بند د جوړولو چاره چې څو کاله وغځېده او له 60 سلنه بشپړېدو وروسته د ناامنۍ او لازمي توکو نشتوالي له امله یې د جوړېدو کار له پسوالي سره مخ شوی. خو ویل کیږي چې د هند لخوا دغې پروژې ته د 120 میلیون ډالرو نوې مرستې کېدو به د دغې پروژې ستونزې هوارې کړي او تر راتلونکي یو کاله به دا پروژه ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. ما هم شنیدیم که دیروز مشکل تقریبا حل شده و بودجه منظور شده طرف دولت هند و ما امیدواریم که هر چیز تر باید کار سرعت پیدا کنه. د سلما بند هرات ولایت په 180 کیلومتری کې ختیز لور ته موقعیت لري او د هند بیا ورکړې پرته مرستو څخه جوړې کی. اوس مهال 100 تنه چې 200 هندي وګړي دي په دغه پروژې کې په کار بوخت دي. په بیلابیلو برخو کې د بانکونو د پانګونې لپاره د لازم ضمانت نشتوالی او د بانکدارۍ په قوانینو کې کموالی د دې لامل شوی دی چې په هیواد کې د بانکونو د پانګونو د یوه برخه کنګل پاتې شي. د یو شمېر خصوصي بانکونو مسؤلین وایي که څه هم هڅه کوي د خپلو بانکونو شتمنۍ په بیلابیلو برخو کې پانګه کړي خو د هغوی په باور په بانکي قوانینو کې ډیر کموالی او آن په دغه برخه کې د مهمو قوانینو نشتوالی د هغوی له اساسي ستونزو څخه شمېرل کیږي. که څه هم چې د بانکونو لخوا په بیلابیلو برخو کې پانګونه بانکونو پانګوال ته مهمه او ګټوره معامله شمېرل کیږي خو د خصوصي بانکونو یو شمېر مسؤلان وایي چې د ملکیتونو په اسنادو کې د ستونزو له امله د معتبرو تصمیمونو نشتوالی او په قوانینو کې د کموالی شتون د دې لامل شوی چې بانکونه ونشي کولی په هیواد کې خپلې زیاتې پیسې ولګوي. موږ له حکومت څخه غواړو تر څو پر قوانینو بیا کتنه وکړي او په لازمه توګه یې عملي کړي او د افغانستان قوانین د نړۍ له نورو قوانینو سره همغږي کړي ځکه د پور ورکړې په برخه کې یوه ستونزه د قوانینو کموالی او د پورونو نه خوندیتوب دی. ما خود حق نمیدیم که با پول مردم که بالای بانک اعتماد کرده به خاطر به دست آوردن منافع زود این در جاهای سرمایه گذاری بکنیم که خطرات بسیار زیادی داشته باشه. بنابراین ما در هر سرمایه گذاری خود خطر یا ریسک او قرض را میبینیم در کجا است. در بدست حال که در اقتصادی چهار و یوش میکرپوهان وایی چه پا مالی برخه که سونزو تا پا پام سرکا بانکونه در هواد پا هر برخه که پانگونه وکلی نو له یوې خوا دا کار د هیواد اقتصاد د پراختیا لامل کیږي او له بل پلوه په هیواد کې د تولیداتو د پراختیا ستونزه واریږي. د اقتصادي خبرونو پای ورزشي خبرونه له لږ ځنډ وروسته وړاندې کیږي. دا هم ورزشي خبرونه. د پنجشیر ولایت په سفید شیر سپورتي ډګر کې د وزلوبې یو لړ سیالۍ پیل شوې. دا سیالۍ د پنجشیر ولایت له مرکز او ولسوالۍ څخه د 155 چاپندازانو په ګډون ترسره شوې. د دغو سیالیو ترسره کېدو موخه د نوروز ملي لوبډلې ته د لوبغاړو تیاری بلل شوی دی. او په استرالیا کې د کیونګ په نوم د ټینس سیالیو په لړ کې لیوتون هیویت بریا ترلاسه کړه. دغه لوبغاړي په خپلې دوهمه لوبه کې خپل سیال ته په 2 سیټونو کې د 6-3 او 6-2 په پایلې سره توماس بریډیچ ته ماتې ورکړه. هیویت به په خپلې راتلونکې لوبه کې له خوان مارتین دل پترو سره خپل بخت وازمایي. سپورتي خبرونه مو هم پای ته رسیږي او اوس هم پاملرنه وکړئ د هیواد د لویو ښارونو د هوا د حالاتو وړاندوینې ته. سبا کابل اسمان شین د تودوخې لوړه درجه 6-4 منفی 4. مزار شریف اسمان شین د تودوخې لوړه درجه 2-8 منفی 5. کندهار اسمان زای زای وریز د تودوخې لوړه درجه 1-8 منفی 4.
جلال آباد آسمان وریز دور اختیم کنشتا دو تو دوخی الور درجه سوالس تیتا منفی دو. او په هرات کې آسمان شین دو تو دوخی الور درجه شپک تیتا منفی شپک. درنو لیدونکو زموږ د دې ساعت خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. لپاملرنې مو ډیره مننه کوم.